پاکستان کې د عالمی ماحولياتي ورثه په مناسبت شوې دستورو کې د زلي د هيواد د پلاستک شیانو او پلاستیکی آلودګۍ نه صفا ساتل دي او د ماحولياتي بدلون مرکزی وزیر شيري رحمان یوې دستوري توینا په وښويلي حکومت د موسمياتی بدلون او ماحولياتي آلودګۍ مخنیوالو لپاره تګلارې جوړوي خو اصل ځمېوارۍ د خلکو جوړيږي چې ماحول دې صفا او ساتي. ترکماچی خلک خپل عادتونه بدل نه کړي تر هغهي حکومت هیڅ نشه کولای زمشکار یو غره پالیسی جوړول وی خو په دغه عمل د عوامو کاروي کومه اړوليتي الودګي مخ نه ویلو د پارا کارکونکو دی حکومتي د رښت سره اتفاق نه لري چې موسمیاتی بدلون او ماحولياتي الودګي ذمہوار یوازې عام اولس دی او د حکومت کار تګلارې جوړول دی دوی واي په دې تګلارو عملی یقین کول هم د ریاست کار دی زبانی جمع خرش تو اپو پاکستان وړاند هم ده پالیسی اعلان کړې وه چې پاکستان کې به پلاستیکی خلټو استعمال ونه کیږي او اوس هم داخله ته دلته جوړيږي او خلک یې استعمالوي کل کې یو ارز محولياتي ورز منځل او تش اعلانونه کول ځانته هم دوکا ور کول دي او کام ته هم باید حکومت کومه تګلاره جوړوي نو بیا پر عملی هم یقین کوي ماهرین وای د موسمیاتی بدلون او الودګي نهغه اغیز د انسان په صحت او په زراعت کېږي یا خو سیمو کې موسمیاتی بدلون لږه ګرمي زیاته شوې ده چې لږه زراعت متاثر شوې ده او د غشندز مکه لاندې د اوبو کچا هم ټیټه شوې ده. اوس وخت رائټ ټایمه هم دغه وخت په پاکستان دی د اراده وکړی چې ماحول صفا ساتلو او موسمیاتي بدلون مخه نیولو د پاره کوټلي ګامونه پورته کړی. د ضرورت نه زیات سیزونونو استعمال باندې بندیز پکارده. ځکه کچریو سیز استعمال زیات شي نو بیا د غي پیداوار هم زیات وی او پیداوار جته ولو د پاره د بریښنا، ګیس او تیلو زیات استعمال کیږي. ریزی په ماحول وی ریپورټونو تر مخه پاکستان کې د موسمیاتی بدلون تاوان نه یوازې زراعت تر رسیدلې ده خودي موسمیاتی بدلون لا وځي دلت سیلابونه هم زیات شوی دي او تیر کال سیلاب لوځي پاکستان کې ولستو خلق وجلچیو او د حکومت وینه تر مخه سیلابونو پاکستان ته درشت ارب ډالرو تاوان رسولیو وکړه احمد وایس اف امریکا دیوا اسلام اباد